عنقای ومرغوه لو وقع على الجبل لرفع الجمل. د دې اډوکي چې پیدا کی چیرته طالبانو ورونو او د دې ډي وي پکې، نو ته یې وګوره طالبانو چې دا مرغه به بیرته دوی دنیا ته راوت کړي، بیرته هغه نسل به بیرته تفسیر کړي. دنیا دومره په علمي بحثونو باندې روانه ده. طالبانو داسې نادر تحقیقونه انسان حیوانات کوي. بوټي څه دي طالبانو؟ دا واړه بوټي. اوس یو بوټی د دشته کې ښه په اوبه ورنه رسېږي، هغه کوي مقاومت کوي. نو دوی غواړي چې هغې کې هغه راز پیدا کړي، هغه ماده پکې پیدا کړي چې هغه د اوبو په مقابل کې مقاومت کولی شي. اکثره په دې دشتو کې چې کوم هغه دي بوټي دا غیر مثمر دي، نو هماغه ماده راخلي طالبانو مثمرو ته یې وراچي چې راتلونکي کې که اوبه بوټي کم وخوري چې هغه علیل یا هغه ماده دلته دغه بوټو ته دناخلي. انسانان دلته په تحقیقونو روان دي، زیادتونه کوي، تفسیرونه کوي، انسانانو ته نفع رسوي. او د ما او د تا مولي صاحب محترم په دې خوا به دی چې د ما کافیه باندې شرح نه درته تفریز کړي، ضرورت هېڅ شی ما ته هېڅ ضرورت نه ښکارېږي. بیخي عباس بلم طالبان په دې ولې سړي تېروي. پرون یو محصل راغلی و د یو ولایت نه، ما ملګرو راته ویلي وي دا خو دا لسم وار ده چې راغی. خیر د لږ وخت راکړه سپي ور ووتلم، ما ته ویلې ګوره طالبانو محصل ته ګوره وي ښه خانان خلک یو خو بیخي لیونی سوی یم وایي. وي دا ډېر وخت کېږي د اسلام کتابونه مې کتل او د تا درسونه مې واورېدل. وي دا راز مې کشف کړ چې د اسلام او د کفر کې جنګ د یوازینی شی مسلمان سره چې نسته ده د تیارې ضد شی. وي دا جوړوم داسې په جذبه باندې ما ته ویل، وي دا جوړوم وراکې پرې قسم په الله وي جوړوم یې. خو ته ما سره وایي دا ځواني وکړه چې چېرته مې ولیږه چې چېرته دا شیان جوړېږي چې زه هغوی نه درس وایم زه یې جوړوم. نه محصلو د پوهنتون طالبانو جذبه ورغلې وله. وي ما چې د تاریخ هم وکتل په زمیني جنګ کې خو دوی موږ سره نسي رسېدلی. یو شی چې دوی سره تیاره ده موږ سره یې ضد نسته ده. بس دا وي چې جوړ نه کړم زه بیخي انسان یم او داسې په ضرابو سوي ما ته جای راوښیي چې زه د دې باندې کار په طالبانو. دا د دې دلیل دی چې امیدونه څنګه شي. وي کورنۍ مې راته وایي خانان یو بل راته وایي چې طب وایه مایل سي نه زه طب دومره ډېر ډاکټران دي خپل کار وکړي. داسې یو څوک نسته ده چې دا شی جوړ کړي، زه به دې شي لپاره کار نو طالبانو امیدونه راژوندي سوي انشاءالله. خو چې داسې نه دي چې نه لاړ شئ هلته نورو سره کښېنئ بېرته در باندې مړه کړي، دا ډېره مهمه ده. بېرته مو امیدونه مړه نه شي. اوس طالبانو اووه طبقې الله پیدا کړي. څنګه اووه طبقې؟ دا اووه طبقې باید ته په نن معاصر عصر کې څېړنې وکړي که نه چې هواوې طبقې دي طالبانو ورونو. نو سړی په دې باندې اوس تیاره سره طالبانو چې پورته فضا ته ځي نو دا مکمله دلته له اکسیجن نه ډکوي. هلته په فضا کې اکسیجن نشته طالبانو دي. تیاره داسې ډکوي که نه مخکې چې جګېږي غټ پایپونه ور اچولي وي او له اکسیجن نه یې ډکه کړي. هلته پورته بیا په فضا کې څوک نشته ده، اکسیجن نشته ده. نو دا یوه طبقه سوه، بله طبقه سوه، هوا بیا بله طبقه ده، بیا بله طبقه ده. په دې باندې علما علمي بحثونه علم چې نه وي طالبانو ورونو تاسې اوس ورته ګورئ. زه تاسې په یوه خبر پوه کوم طالبانو ورونو. هلته دوه خبرې دي. یوه خبر دا د طالبانو یو اوبه د مځکې په سطحه باندې اوبه دي، دې ته مایل سطحیه وایي. یو اوبه طالبانو مایل جوفیه دي چې د اوبو په منځ کې کومې اوبه دي، مځکې په منځ کې اوبه دي. دا د مځکې په سر باندې اوبه دا خو تاسې ټول وینئ، بحرونه دي، سیندونه دي، کاریزونه دي، چینې دي. تاسې ما سره دلته لږ طالبانو تم سئ چې لږ په خبر باندې ځان پوه کړو. طالبانو ورونو مځکه څه ده د مځکې لاندې دومره لوی خزانونه دي د اوبو که نه ټانکۍ دي، خزانونه دي. لکه مثلا دا ټول دا طالبانو له اوبو نه ډک دی. تاسې ما خبر واورئ طالبانو ورونو. دا د چینو اوبه، د کاریزونو اوبه، یو خو طالبانو دغه د سیندونو اوبه دي. دا د سیندونو اکثره اوبه طالبانو سرچینه له غرو نه وي. خو دا تاسې وطن کې کاریزونه شته که نه؟ چینې شته ده. د چینو د کاریزونو اوبه له کومه کي؟ دا طالبانو مځکه کې لاندې څوک دي؟ خزانونه دي. دا خزانونه کله چې ډک سي طالبانو اوبه یې ډکې سي، خو دومره واړه خو نه دي، ډېر غټ خزانونه دي طالبانو. دا کله چې ډک سي نو چې ډک سول طالبانو تاسې خو خپلو کورو کې ټانکۍ لیدلې که نه؟ دا چې ډکه سي وجې کې اوبه تویېږي. نو د اصل کې طالبانو دا د مځکې خزانونه چې د مځکې بیخ کې دي دا ډک سي نو یو وجې کې طالبانو بس ځان ته اوبه تېر نه وځي نو هلته چینه جوړه سي. موږ تاسې وایي چینه ده او کاریز ده. نو دا طالبانو اصل کې د خزان چې ډک سي څوک ځي؟ دا اوس افغانستان کې دا چینې او کاریزونه وچ شول که ستا اکثره؟ ولې وچ شول؟ وچېدو علت یې دا د طالبانو ورونو. مثلا دا خزان د طالبانو ورونو غټ، بیا وروسته خبر درته کوم چې د دې خزان مممد څوک ده؟ دا اوبه چې پکې راډېرېږي له کومه خوا ډېرېږي؟ تاسې فکر کوئ تنا باران د طالبانو، زه هم خبر پوه کوم. نو د دې کې طالبانو ته یې فرض کړه مثلا باران وشو، د باران اوبه بېرته چا ته راځي؟ یې خزان ته راځي، له یو طرفه ورته راځي، د خزان بېرته ډک شو. نو چې خزان ډک شو طالبانو هلته اوبه وځي که نه؟ هماغه چینه تېر جوړېږي، کاریز تېر نه جوړ شي. ها دا خو صحیح ده. خو دا اوبه له کومه کېږي؟ دا اوبه نو اوس کاریزونه ولې وچ شول؟ اوس کاریزونه ځکه وچ شول همدغه دې ته تا 200 دانې برمې لګولي دي. دا اوبه ته له کومه کوې؟ دا ټولې اوبه چې ته دا اوس اخلي دا برمې ورته لګولي دي. دا برمې طالبانو ورونو دغه خزان ته لګېدلي. دا خزان مو ټول تس د دې خزان اوبه تر دې چې راورسېدلې. نو چینه به نه وچېږي؟ نه به وچېږي، وچه شوه.
خو چې وچه شوله طالبان ورونو راتلونکی څومره لوی خطرناک د طالبان ورونو علما وایي ماهرین د فن وایي راتلونکي کې چې زلزله وشي طالبان ورونو ډېر لوی خطرونه به رامنځته کړي معمولي زلزله هم افغانستان کې ځکه دلته علم نشته دلته خلک میبزي کې مصروف دي دوی د نورو خلکو علمونو اوس خو ګوره طالبانو مخکې دا ټول مځکه چې یو خو د مځکې خپل هغه وزن وي کلکوالی یو دا طالبانو اوبه تر پوست پورې جګې ولې همدې جګوالي هم خپله د چا وزن نیولی د مځکې اوس طالبانو چې دا مځکه تر دې چې اوبه راورسېدله دې نه بعد که مازې معمولي زلزله وشي طالبانو ورونو دا مځکه راکیني چې که مازې معمولي زلزله وشوه طالبانو دلته خلاوې منځته راغللي ګوګونه پیدا شول ټول افغانستان کې دلته نږدې یو ځای د طالبانو ورونو تاسې وطن مولانا او بازار تېر کال مې چا نه پوښتنه وکړې وي 4,000 دانې برمي دي غلط دی که رښتیا به یې 4,000 خو زر دانې خو به یي که نه زر دانې برمې طالبانو چې 4 انچه سي 4,000 انچه اوبه طالبانو چې ورځې ته تېر باسي سم دریاب دې روان کړی که نه دلته طالبانو علم نشته ګورئ زه تاسې داسې پوه کوم چې اخر کې لاړلی کورونو ته په دې به پوه شئ چې موږ په دې ټولنه کې له هر لحاظه عیبونه لرو که نه اوس ښه دغه یوې داسې نه چې 4,000 انچه اوبه روانې دي طالبانو د خزانونه به کاته چېرته روان نو خو که راتلونکي کې ماتې زلزله وشو طالبانو خو معقول ده خبره که نه چې اوبه تر دې چې را رسېدلي له پاسه به څوک راکاته شي رړنګ شي ګوت خو پېژنئ که نه خلاوې نو دا خلاوه چې راکاته زلزله شوله طالبانو هغه ټول کیني راتلونکي کې به خسفونه او زلزلې د افغانستان ډېرې خطرناکې څه وکړو موږ طالبانو چې دا خزانونه ترې ډکېږي دا خزانونه د 2 شیانو نه ډکېږي یو له دې نه ډکېږي طالبانو ورونو دا کوم د سیندونو اوبه چې روانې دي افغانستان کې دې ته باید بندونه جوړ شي بند چې ورته جوړ شو طالبانو هغه اوبه مهار شولې چې اوبه مهار شولې طالبانو ورونو هغه اوبه بېرته یو څه د مځکې تل ته ځي هغه خزانونه بېرته ډکېږي چې خزانونه بېرته ډک شول ټول افغانستان کې بېرته چینې طالبانو له سره شریکېږي کوم ځایونه کې چې چینې څوک ولي مثلا هلمندی طالبانو تاسې په وطن کې چې ډېر مشهور که نه ده د زمینداور کاریزونه ډېر مشهور ټول وچ دا تاسې پورته د بغام او د بغني په سر باندې بندونه جوړ کړئ که نه چې د اوبه مو دغسې لاړې نه شي تاسې وګورئ که 2 کاله بعد بېرته د زمینداور دا اوس په هلمند کې طالبانو ډېر شکایت ده له دې نه د نوزاد او د دې ساحې نه چې خلک کډې بارئ نو کډې مه بارویه ځان نه لیوني مه جوړوئ علم زده کړئ هلته ورسې بندونه وغواړئ نظام مو ده نسبت ډېره قرباني مو هم کړې ده ولینۍ ولسوالۍ هم ده چې پسې کړي وي بند پې باندې جوړ کړه 3 کاله بعد 3 به هم لا نه وي وتلي 2 کاله بعد چې دا بندونه ډک شول د خزانونه ډکېږي د خزان ډک شو خپله به وګورئ چې کاریزونه بېرته اوبه را روانې خو علم نه استفاده نه کوو هغه علم چې چېرته دا علم زده کېږي هغه ته موږ وایو زه د کافر بچی ته موږ مجلس ته څنګه راغلی داسې ورته وایي طالبانو هغې ته بیخي غوږ نه وي دې ته طالبانو حکومت کې یوه اداره د محیط زیست ورته وایي دې ته نه دا اوس هرات کې یو هغه جوړه شوه که تاسې په یاد وي دغه کومې اوبو دپاره یې څاوې جوړې کړې بازاري هغه به غڅاو کې ننوځي بېرته به هغه فضوله اوبه چې تغویر را ځي که نه هغه بېرته پاکېږي او خزانونه به هم بېرته ترنه لاړ شي خو دا خزانونه طالبانو 2 عوامل لري یو بله خبره هم را سره واورئ دا اوبه د خزانو اوبه طالبانو دا اوبه په دنیا کې 2 علتونه لري دلته روح الماني بحث کړی طالبانو ورونو یو علت دا ده چې بارانونه دي طالبان خو یو بل علت هم شته طالبان دا مځکه څه ده طالبانو ورونو مځکه د مځکې له بیخ نه کته تپونه راپورته کېږي تپ دا تپ طالبانو ورونو چې پاس په دې تپ باندې زه بیا یو مثال درته بیا مو نور په مطلب ښه پوه کوم ګوره طالبانو ورونو دیګ د دې بخار دی یا دغسې دیګ ده په هغه دې کوي په اور باندې یو شی پکې دي هغه اوبه دې پکې اچولي خوټېږي نو ته یو هغه راواخله څه ورته وایي یو یخ وسپنه بله راواخله دیګ سر دې چې لرې کړي یو بله یخ وسپنه داسې ورته ونیسي چې ورته ودي نیوله طالبانو دا تپ تیسي په چا بدلېږي بېرته اوبه ترې څاڅي که نه څومره چې دا لوښی یخي دا پاس نه دي نیولی خو هومره زر په چا بدلېږي په اوبو باندې صحیح ده نو چې په اوبو باندې بدله شوله هوا ټول په اوبو او که داسې چل وکړې چې دا دیګي سر دې لرې کړ یو کتان خو پېژنئ که نه کتان څادر داسې ورته ونیسه بیا په اوبو بدلېږي بیا څنګه کېږي اتپ ترې ځي که نه نو اوس به زه په خبر پوهېږم طالبانو هغه غر چې ډبره ولري تیږه ولري دلته تاسو طالبان ناسې خپلو وطنو کې مو چې غر غونډۍ وي خاوره وي او هغه طالبان چې دلته یی چې وطن کې مو غرونه وي او دا غرونه ډبرین غرونه وي طالبانو چینې کوم وطن کې ډېر وي چې ډبرې ولري نو دا د غره بیخ ټول ډبره ده طالبانو لاندې چې تپ راخېږي د غره بیخ ډېر یخ ده طالبانو نو هغه چې تپونه راخېږي طالبانو هغه تپونه په چا بدلېږي اوبو بدلېږي اکثره طالبانو که فکر وکړي چې کوم ځای کې غرونه ډبرین غرونو سلسله پراته وي ټول اوبه له همغه ځای نه راوړي ځکه هغه تپونه جګېږي تپ چې جګ شو طالبانو غره بیخ ټوک یخ ده هغې ته طالبانو په اوبو بدلېږي نو یو مممد د دې خزانونو او د دې چینو د اوبو د روانولو یعنې مدد کومک ورکوونکی هغه خپله څوک هم دا تپونه دا طالبانو د افغانستان د هندوکش غرونه وګورئ که چې له هغه نه پراته دي څه له بدخشان نه داسې پراته دي تر بغني او تر بغرام د هلمند پورې دا ټول یوه سلسله د غرونو ده دې خوا ته هم ټولې چینې له همدې خوا نه روانې هلمندیان یې تا سیند له کوم ځای را روان خو د غرونو نه را روان ده او روزګانیانو دا د کجکي نهر له کوم ځای نه روان ده د اوبۍ له کوم ځای نه روان دي د غټې اوبه خو ټول د غرونو له سلسلو نه روانې دي غور پخواني غرسستان نه را روان دي
لوګریانو تاسې دغه سیند چې لوګر نه راغلی خو میدان نه راغلی وردګو نه راغلی یوازې د غرونو سلسلې نه راوتلی ټول افغانستان کې چې د نهرونه را روان دي کونړونه له کوم ځای راځي د پنجشیر نهر له کوم ځای راځي د افغانستان شمال طالبانو د بغلان اوبه همداسې نور افغانستان کې هلته اوبه چې دي هغه له کوم ځای نه روان دي د مرغاب رود له کوم ځای نه روان دي نو دا ټول طالبانو علت دغه دوه علتونه طالبانو دي یو علت بارانونه واوري دي یو علت دا ده کله کله بیخي واوري بارانونه ونسي بیا هم د مرغاب په رود کې اوبه نه کوي دا ډېر علت د طالبانو دا ما چې درته وایي نو دې اوبه د مځکې په خېټه کې د دغه روانې سطحي اوبو کې دا چې هغه کېږي را پیدا کېږي دوه علتونه دي بارانونه هم علتونه دي هغې که تاسې فکر وکړئ مثلا د پکتیا او دغه ځایونو کې د اکثره غرونه داسې د غونډۍ غرونه دلته چندان ډېر اوبه نشته مثلا دلته که منګل طالبانو تاسې د جاني خیلو نه چې د سیند روان د کنکت روان غرونه را شروع کړي غرونه ولې را داسې کې تاسې په فراه کې رود شته داسې رود چې په فراه کې وي چې هغه له دښتې نه راوتلی یو په دښته کې تللي هغه نه درته ښیم چې دښتې نه راوتلي شته ولې نشته ده ځکه هلته طالبانو ورونه هغه تپ خاوره ده که نه تپ خاوره نیسي نه لاندې ډبرینه خاوره نه ده تپ همداسې پورته جګېږي هېڅ فایده نه کوي او د غرونو په سلسله کې هلتې اوس ګوره دا چې داسې کار د تپ دلته ده که نه دا نه ده لوند شوی دا لوند ده ګوره ځکه دا تپ دا نه نیسي بېرته په اوبو بدلي او دا طالبانو ورونه دی جذبوي او دا دوه علتونه شول الله دې وکړي چې ما په خبر تاسې دا مستقل علم د طالبانو دې ته علم د انبات المیاه وایي د اوبو متعلق ځان ته مستقل علم ده په دنیا کې مشهور کتاب چې په دې چا جوړ کړی ډېر مخکینی ابن وحشیه ده ابن وحشیه د اسلام له ادرس نه ښیم طالبانو د علماو ډېر کتابونه تحقیقات وګوره یو ټکي تم فکر یو علم چې په یوه زمانه اوس دا نحوه څه د هغه زمانه کې جوړه ده خو تر اوسه پورې طالبانو په نوښت کې دا اوس یو څه کتابونه را جوړ شوي دي کیف تتقن النحو کیف تتقن الصرف کیف تتقن البلاغه که نن دغه نامه باندې دي دا طالبانو نوي نوي نوښتونه پکې کوي نو علوم هم چې د طالبانو جوړ هغه زمانه کې دي خو خلکو پرېښي کفر ته یې ورپرېښي نوښتونه کفر پکې کوي مونږ ته ناپام دا یو شي باندې لګیا یو الله پاک دې رحم وکړي طالبانو سید قطب دلته یوه بله خبر بیا کړې هغه وایي مخکې په دنیا کې نظریه داسې وله چې د سطحي اوبه چې دي دا د باران اوبه دي او هغه اوبه چې دي د مځکې د منځ د خزانو اوبه چې دي طالبانو هغه غټې ټانکۍ مځکه ټوله طالبانو خلک وایي مځکې کې دریابونه دي اوبه روانې دي لالو د ځانه غږېږي علم دې زده نه ده خزانې دي دغسې ډنډونه غټ غټ ډنډونه ولاړ دي پکې نو سطحیه اوبه د بارانونو دي او دا جوفیه اوبه د مځکې په خېټه کې دا هغه دي د خزانې د ټپو اوبه خو دوی وایي دا د ربط خبره یې چا نه کوله چې د دې او د هغې په مابین کې ربط شته که نشته ده دا ربط خبره یې قرآن وکړله اوس عصر علما وایي چې دې اوبو د دو په مابین کې ربط شته مخکې نظریه داسې وه طالبانو دا د بارانو دي او هغه لاندې په دې خزانو د تپ ربط یې نشته منځ کې خلکو ویلي قرآن دې ته اشاره وکړه چې ربط یې شته هغه خزانو اوبه طالبانو ورونو د چا له طرف نه ممید دي د باران د طرف او دا چیني او د سیندونه چې روان دي تانا طالبانو د باران نه دي د خزانو هم دي خپل منځ کې ربط شته طالبانو دا نو یو علمي مسله د طالبانو یو علم ده څومره ډېر وخت مو په نحوه کې تېر کړي تر اوسه پورې په عربي نه صحیح غږېدلی نو که دې علم ته یو میاشت وخت ورکړي تاسې به څومره شیانو باندې پوه شئ چې دا یا به تاسې پوه شئ چې د اوبه باید موږ بېجې استعمال نه کړو نو افغانستان د طالبانو الله دې دوی په حال باندې را ټولې چینې او بیالې نن وچې د افغانستان کې که نه اکثره بیالې چې موږ تاسې په ژوند په یاد ولیا وچې شولې وچې ځکه شولې طالبانو ورونو تر ده د هغې وچ شول خزانونه وچ شول نو خزانونو دپاره طالبانو بېرته کار وکړي چې روح الماني ښه بحث کړی طالبانو ده الله دې ده باندې رحم وکړي ځکه دی هم ډېر علمي سړی سره به د تیارې په خبر کې دي ما ودې د شخړه د طالبانو نور سره جوړ طالبانو هلمند کې یو باغ تېر شوی ده زر دانې غرڅې به پکې وي طالبانو ورونو کال کې به بادشاه یې ورې ګیر کولې دې ته طالبانو باغ رم به یې ورته ویلې دوی بغرام ورته وایي هلمند کې ولسوالۍ ده غرنۍ ولسوالۍ ده خو طالبانو دا باغ خپله په باغ رم کې نه و رکته ساحه کې و د زمینداور دې ساحې کې دا ټوله ساحه به طالبانو په باغ د رم باندې یادېده رم د سړي نوم طالبانو د رم باغ د بادشاه دپاره جوړ شوی باغ و دې به په کال کې ورې دا هغه ښکار کولې ټول غور نه به یې داسې راڅړلې چا غرڅو ته څه ویلی نه شو چې بادشاه ګیر کولې سمې مېلې به څه رقم د نښترو ونې پکې ډېرې وي نو ما خو دا ځای نه دی لیدلی چې اوس هغه د نښترو ونې پکې که به نه وي ورکې دي طالبانو ځکه علم چې ورک شي له کومې ټولنې نه هلته طالبانو انسانان هم بیا مخ په زول باندې ځي پورته بیا نه خېږي طالبانو دلته روح الماني یوه خبر کړې ده خو اوږده یې کړې ده زه به یې لنډه کړم طالبانو ورونو میوه چا ته وایي امام ابو حنیفه وایي رحمه الله اصل کې طالبانو دا مسله په دې بنا ده اصل د مبنا د ایمانو علی العرف ده که نه یو سړي قسم وکړه زه به میوه نه خورم نو انګور او د خرما ونه خرما کجوره تمر دا طالبانو وایي په میوه کې نه دي داخل صاحبین وایي په میوه کې داخل دي دا تر عرفونو تړاو لري کېدی چې د امام په زمانه کې دا په عرف کې په میوه کې نه وي میوه ده ټوله میوه ده ښه انګور هم میوه ده او خرما او انار دا ټول فتوا د صاحبینو په مذهب ده وچه میوه بیا میوه ده که نه طالبانو په دې باندې روح الماني بحث کوي دا مهور کې طالبانو میوه ده فاکهه ده صرف علما بیا په دې بحث کوي میوه به له ډوډۍ نه مخکې خوري که وروسته به یې خوري بعضې علما وایي مخکې به یې خوري ځکه چې معده خالي وي نو قوت ښه اخلي معده ټول قوت ترې نه اخلي بدن کې تحلیلوي او بعضې علما وایي ډوډۍ نه وروسته ښه ده ځکه میوه اکثره خوږه وي چې دا ډوډۍ وخوړه دا خوږ شي کې عادت دا وي چې هضم پاس نه به یې ښه راوړي
که نه طالبانو وچه ډوډۍ چې وخوري نه تېرېږي چې دې کې کتغ یو شی پوخ کې یې وخوري اسانه تېرېږي. دا ونه طالبانو د زیتون ونه ده، فصل طوفان د نوح نه دنیا کې اولنۍ ونه هم دا وشنه سوې ده، او یا دا طالبانو 3000 کاله عمر لري دا د زیتون ونه. طالبانو علم دومره ګټه لري د خلک د جلبات ډېر صفت کوي. یو خو طالبانو د جغرافیایي موقعیت یې ډېر ښه ده، بل د جلبات خلک طالبانو ډېر علمي خلک دي په نسبت سره. نو دا اوس جلبات تقریبا د ټول افغانستان د مڼو څخه ذمہواري وکړله که نه ویې کړه که یې ونه کړه. دغه هوا او د هلمند یو شی هوا د طالبانو، هغه اوبه چې په جلبات کې دغه اوبه په هلمند کې هم سره طالبانو دلته د کیلې بیخي طالبانو د ډېرو راتلونکي یو ډېر نږدې وخت کې به طالبانو د افغانستان کندو بیخي جلبات چې خو دا خلک علمي دنیا باندې ګرځېدلي خلک دي که نه دغه اوبه خو هلمند کې هم شته که نه. دغه د هلمند د غټې غټې ولسوالۍ څه دي د مرکز ته چې نږدې دي نادلي ګرشک او خپله لښکرګاو د دې اوبو نه طالبانو ورونو چې علمي استفاده وشي د علم په موافق. هلته د خرما ونې کېږي، هلمندیان د خرما ونې وکړي نو ښې ډېرې دومره ډېرې دي وکړي طالبانو ورونو کار هم ورکوي. د تاریخ په اوږدو کې مخیال ته شته ده کیله دې وکړي طالبانو چې موږ بیخي چاته ذاتي ضرورت پیدا نه شي راکوي. خو دا طالبانو د نوښتونو فکرونه افغانستان کې په هر باب کې تقلید ده. والله ډېر ښه زردالو مې کرلی ده، زردالو افغانستان کې وړکي وړکي پچې پچې غوندې به څه ول هغه دومره لږ په افغانستان کې ډېره میوه چې به همدغه وه که نه، او د دې وخت هم ډېر لږ وکړو تاسې فکر لږ وخت کې راسي بس حصې زمانه یې ورکه شي. اوس انسانانو طالبانو بیا علمي انسانانو په ده کې وده و. مخکې افغانستان کې په دې ونو د زراعت په باب کې م انسانان پلار مې کرلي وو زه یې کرم همغه شی نیکه مې کرلي وو همغه شی زه شلغم به یې کرلي وو طالبانو ورونو ټولو شلغم به څه ګټه که نه. لغمان کې ګلپي کرلی پلار و نیکه یې کرلی دویم سړي سړي په دغه ځمکه یو بل شی وکړه که نه داسې شی وکړه چې انسانانو ته لږ خوند وي. دا تقلید ولې کوئ؟ نوښت وکئ، داسې نوښت وکئ چې هغه ټول لاړ شئ دنیا باندې وګرځېږي. هلته دنیا کې قسمه قسم نور ساینس هلته راوړئ. دا اوس افغانستان ته یو میوه راځي کیور ته وایي که نه، نو دا زوی مو مړ څه خو راوړئ تاسو خو یې ورې وکړئ ولایت کې خو به وشي که نه. زعفران طالبانو د افغانستان بوټی نه و هراتیانو راوړل نوښت وکړي دومره ګټه یې وکړه. دا اوس یې ینګ ورته وایي که ینجه ورته وایي دا یې طالبانو تقلید نه ووتل که نه. اوس د تحقیق بار را روان ده ته دا وکړه سړیه چې څه کېږي دی جواری به یې کړی طالبانو. تاسې خو مخکې په یاد دي 67 ټول خلک وایي مېدې مو په جواری زوی مو مړ ته خو غنم به هم کرلي ول که نه ولې هم کرل خو بس پلار یې کرل نیکه یې کرل تقلید په دې باب کې. اوس جواري پسې بیخي د خلکو سترګې وتلې که نه چې کله کله میله یي چې څوک څوک میلمخې وي په دې ښار ترجمه کلي ته چې موږ ته به د جواري میله کوي میلې ته دومره قدرمن شو جواری د تحقیق له لاسه جواری قدرمن. نو لږ طالبانو نوښتونه وکړي په هر باب کې. روح الماني وایي طالبانو په بغداد کې موږ په بغداد کې وایي د دې زیتونو په غوړو کې کتغ څوک نه پخوي. دلته عادت نه و ځکه دا د شام میوه ده طالبانو وایي زه اول کې بد به مې ترې راتلل دې کې به چې دیګ پوخ وایي ما به داسې طبیعت به مې نو کرا کرا مې ځان سره عادت په عادت بیا اوس سره عادت یم. لکه د افغانستان په شمال کې غوړي د زغر ورته وایي که نه، نو د هغې غوړي هلته دوی استعمالوي نو چې موږ سره بلد نه وي داسې یو رقم ته یې نه شو خوړلی نو کرا کرا چې سړی سره بلد شي بیا څه کېږي. او یو طبي فایده ده د طالبانو ورونو روح الماني د ابن القیم نه نقل کړې دا د زیتون ونه د زیتون په غوړیو ځان غوړول ټول بدن په ګرمو وطنونو کې صحیح ده. چې کوم وطنونه ګرم وي که نه لکه ګرم ګرم هلته ټول بدن سړی غوړي لکه په دې زیتونو باندې ځان غوړ کې صحیح ده. خو یخو وطنونو کې طالبانو وایي سر ډېر مه په زیتونو غوړوئ